خکولا او رنگین یو یه مثال جوړو وچو دختو ته دشنو فصلونو شال جوړو د لومړی نه مسولانو د چاپیر ساتنې لپاره د دې نه په بازارونو کې د بیلابیل اصناف فعالیتونه وسارل چې په پال کې اوس مې سرغړونک ته د تادیب کېدو سربېره د شاري اصول او مقررات په کله سپارښتنې وسوي د لومړی نه رئیس مولوی محمد عالم عاصم ویل چې د دې نه د بازارونو نظم هر ورځ سارل کیږي د سړکونو او پلو لار پر وړاندې خندونه پاکیږي د موټر او ګرځند پلورونکو خپل سری فعالیتونه چې د عامه سړکونو او پلو لار د بندیدو لامل کیږي تل تر سارنې لاندې دي د خلکو ته گرفت احمد تک را تک لار آزاد شوی ده خصوصا دا سی مشهور په چوک باندې د صفای ګمنام په څلورلارې کې الحمدلله حالات ډېر ښه ده د موټرو جریان او د خلکو تګ راتګ اوس مهال د لومړۍ ناحیې په بازارونو کې نظم ښه سوی او د ښاریانو تګ راتګ پر وړاندې اسانتیاوې رامنځته شوي دي په دې ناحیې کې د ښاري نظم ساتل د مسؤلانو لومړیتوب دی چې د بېلابېلو پروګرامونو له لارې سارل کیږي خپل د ژوند د قیمت وخت او شپې ورکو په تڼاکو د نازک لاسونه پښې ورکو آبادې یې لازمې بولو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړو آبادې یې لازمې بولو پر ځان